سر السلام عليكم. وعليكم السلام. تل لکل نه کار کې ما پورتل کې سر جی ستاسو په دې هوټل کې زمانن دا ولې ورځ ده په نن وکړای او زه راغلم د خیبر پښتونخوا نه. سر ګډ مورنینګ. سر جی دا نه وې ده نن می په نوکرۍ لګولې ده. تما ستیک دی تا ما دلته یو پښتون ودرولې ده ته ته پته نشي مې پښتون سونه یې لري دا لک سوچ باندې کله وای لک باندې خپل دماغ ته کتل دې شکل ته وګوره دا نو خړې لایک ته ها وسه پوری تاسو ماته د حیات دی عزت سکیورټی ګارد پیدا نه کو دا چې من ګډ باندې مینم دنه چې ته بوز چې دنه وځرو دې پیول وکړه خو یې شولي چې خلکو ته په نظر دانه نشي ما ونه شرمې. سر جی غلطی وش مزه بیا اند دې خبرې ډیر خیال ساته سمالو یا ګنا دادا چې پښتون يم سمالو یا ګنا دادا چې پښتون. سر جی تاسو به غختلې دا تا ولی راوړې زما ستاسو لاسو بس کم ستاسو مخ خو کې نه راځي چې زما په پښتون نه پرتې نن نه بار دې اپیس کې ولې دي دا ستا لاست والینګ دی پوه شوې وای دا خپل ولې وسکا زنه سکما ورشه زما سرګره نظر دا شه بدر دا ودا خود مور دې له خراب کو ما جګوم دې استا بون دا جګوم ما تر دې ویو غما خپل غتلیم دې مخ خپل ټیم تم خو دې دي موږ دا پیسې لکړې چې راو نیو کله پورې موږ تاسو هیڅ انویسټمنټ نه کوو. ملک صاحب دا ولي موږ تر شی میټینګ کې پیسې لکلو چې تاسو ما سره ډیل کوی. او بالکل موږ ډیل کړو موږ سره پکس کړی نو بلې ما تاسو مخه پکې گیا. ٹھیک دا یار زه زم بیا به ملاقات کیږي. ملک صاحب ته خبر وره ملک صاحب اوفو یار دا سو شوف ډیره مننه یار ثانک یو سو مچ یار ډیره مننه. سر جی دا زما پرزو دا زما دی پیرا تا دا پته تا څومره غټ کار کړې په دې بیک کې 15 لک روپۍ پرتی وي. سر جی دا پما پرز دی زته دی زګی سکیورټی ګارد یم ستا حفاظت زما دی پیرا چې دا زنه کومه نو بل به سوک کوي دلته. ګډ ګډ ثانک یو منیجر لاړ چې بوس ته د आवाज کوي لګره وځه بهر. اوکې منډه جی ملک صاحب خیرو نجره ته ونه خسته وکلا چه خو نه ریحان صاحب سوپر سٹار سې قابل او بہادر سکیورټی ګارد موجود نه مونږ ته وځو یار یار زه خو دې کار نه ډیر زیات متاثر شوم زما یې غزړه وګټو مونږ نه داسې پښتون داسې بہادر ځوان پکاره ده د ستاد سکیورټی ګارد یې کار نه ډیر زیات متاثر شوم او ما دا پیسې وکلا زه خپل انویسټمنټ ستا پر کپنه کې وکما. ملک صاحب ستاسو ډیره مهرباني ستاسو زموږ په کار کې دومره انټرست لري او ډیر زیات شکریا تا خو زما ټول مشکلات اسات دا ستا اسات باندې ما ستا د انسان د چرته نه هیر کوم. ثانک یو شکریا زما ما دا کا شکریا دې سکیورټی ګارد ادا کا کدان نه وې
دا پیسې به چې کوم دیر بل چا په لاس کې اوسوې ته لاړم یار تھینک یو ایم سو سوری یار تا ته ما ډېر زیات سپک نظر وکتل او ستا بېزتي مې وکړه اته یو پښتون یو نری پلیز ما معاف کړه سر جی دا خو په ما پرز دو دا خو وړې وړې خبرې دي سر جی بالکل ستاسو پښتانه ډېر زبردست دي ځکه چې ما پښتون ډېر زیات بدی شو زه یو پنجابی یم په خپله ما ځکه پښتون بدی شو خو تا نن ثابت کړه چې پښتون څه څه نشي کولی زما سوچ دی بدل کو چې پښتون څنګه رې پښتون زما په حال کې بدی شو زنده باد زنده باد د پارا پښتنو ځانو نو پیژنې د پارا پښتنو ځانو نو پیژنې ستاسو د پارا خوب ځان لا پیغمبر ناراضي ستاسو د پارا خوب ځان لا پیغمبر ناراضي هر څل کلکاوا د اوګړي خو اکثر ناراضي هر څل کلکاوا د اوګړي خو اکثر ناراضي